باقی تا داغ حکومت حکومت پخپلا غل دے دا ممبران ٹول غل ندی دا کم ملک اسمبلی کی غلائی داغ ملک دا تقدیر فیصلہ و سنگ کی دا اسمبلی غل ٹول دا غیان و گندے پہ منڈئی کے خرچ نشو یا وزیر ما ته راغی نو ما ته ویل چې تا باندې څه بلا شوې ده. ما ورته ویل چې ولې وی خلکو سال جوړ کړی دی او دا ته ځان نه دي څه مولادو پیازه جوړ کړی دی وهر کاږه. ما ورته ویلې چې په خدای قسم چې ما یوه ورځ هم په عمر کې نهره نه ده تیره کړې, بربنڈا میں نہ دا تیرا کرے, بے چتا میں نہ دا تیرا کرے. زما خدا زما دا زندگے وقتاً فوقتاً بندوبست نہ کری دی, وہ زما دے خدا قسمی چہ دا پاکستان سرا ترغ زما جوڑ رہا نشی چہ ترسو پورے میں دا پاکستان دا ملک قانون قرآن نہیں لی دلے او چہ دا چاور سرا جوڑ رہا گلے دے اور تا جوڑ وئی خدا دے تباہ و برباد کی. زما عزیزان وقتی راتے ہو سڑی ہوئے مبارک شاہ چوکا دے اگست دا مالدار سڑے ہو ڈیر لوئے دائے کر ملا ملا سی پلا رتیر شیچر تسپی نے جامعہ دم مست جامو تفیو گورا خدا دے کور روان کر اس ملا بچر تسبی نے جامیم نہ کی ویلدا چوکا دا مالدار پروس کالی ہو مالدار سڑے دے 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 خار. ما ور سر ٹوکے اکڑے مال پلار میں دے خوب کے لیے دلے ہو یخنی کے دا ویل سے گختہ مال چوکا ہے گختہ آپ سبا میں چکت دائر ہو لے گا نا مالا کا پلار پسرا لے گلے وستا پلارم مال یخنی کے دا کر سدے اور پسے ہو لے گا کم کنن بنین بدل عالم کباڑیانو کی مات مل شرمے دلیا تا تے لکھو نہ روپئے پریشی دی تپلار پس کباڑی بنین لے گی نہ زما زیدان عرض میں دا ادا زمنگ ملک دے ادا زمنگ وطن دے چمنگ انسانان نہیں ہو انسانان او دے انسانیت بوئی پمنگ کی نشتہ یو بل دردمند نہیں د یو بل علاج نہیں بنیادم خو نہیں بنیادم سے تو ملن روم وہی زندگی آمد برائے بندگی زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی. زندگی خو دے دا پارا نا چاہیے کہ تو دا خدا بندگی کے او کم زندگی کی چاہے دا خدا بندگی نہیں آ زندگی شرمندگی بھی آگا شرم بھی دا منگ چرد راگز منگ شرمو نہیں قسم پخدے جیسے پا دکان کے ناستم دا دنیا سو نہ خلق دور دیجیے اور حاضی جیسے اور تگورم نہ مرگر و تم چام تماشا ہو اللہ کا پلارا دتلو چل رہا جی دتلو چل وہ اللہ کا دخبرو چل رہا جی پلارا روان یو لکا خرچ پلار روانی لتم وو ٹوپونم وو چغیم وو ہا کو پلانیا ہمارا وستا خور مور چل سڑی زامن رکھ پلار روانی سنگا بسے دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
پلارا بروانو نو سر بیٹی ٹو دا سے بروان زمکے تبے کت صحابہ یا رسول اللہ تپاس نہ گورے رل پخدا قسم دا اللہ پہ جلال میں چ نظر ہوئی نو دم ریر نہیں پڑ کے چ خدا محمد ار وقت پہ مخ کے سر نہ گون پلارا دتلو چل تک منگ پلارا سنگ نو دے وجنا دی دانو کم شے چستا عقل کے راضی اگے تلک سو چکا دیا زانتا خسڑے میں بزرگ وے زانتا ملنا وہی کار شیطان کو ند نامشولی کار شیطان کو ند نامشولی گرولی اینست لانت برولی کارون شیطان کیا اوزان تو خسڑے ملانا وہی کدا خسڑے دائی نو پدے دا خدا لانتی کارون شیطان اوزان تو خسڑے کار خسڑی تو دے تو وہی نو پتا دے دا خدا لانتی عزیزان خم مونگ نہیں ہوں نہ خسڑی ہوں نہ انسانان خیال دے رہا ہے